الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. هذه نشست به ان شاء الله یو مسله شرح کوو، هغه دا چې د تربیت یا د اتباع شریعت رول په جهاد کې څه دی. ورونه موږ تاسو خپل مخې ته څلور دښمنان لرو، هر مجاهد مجاهد نوم ځکه اخلو چې زموږ فار دوی سره ده. هر مجاهد خپل مخې ته که هغه په انفرادي شکل وي که هغه په اجتماعي شکل وي څلور دښمنان مخې ته لري، او څلورو دښمنانو مقابله چې ونه شي فتح او پیروزي په دنیا او په آخرت کې ناممکنه ده. څلور دښمنان څه دي؟ اول دښمن د انسان خپل نفس دی. ان النفس لاماره بسوء، د نفس د انسان دا بدی ته ربلونکی دی. د انسان نفس اماره بسوء وي، بدی ته انسان د شهواتو نه ډک دی. د انسان شهوت لري، انسان حب د ریاست لري، حب د قمندانۍ لري، حب د غلبې لري، حب د بدمعاشۍ لري. دا شته د انسان، انسان په فطرتونو کې دا شیان شته. دا هر څه، دا هر څه دښمنان دي، او دا نفس دا دښمن ماتول غواړي. دا په څه باندې ماتېږي؟ پایدا هغې څه موږ کوو؟ ته چې د امریکایي په خلاف باندې راپورته شوی باروت ولې زده کوې؟ ولې په ټوپک باندې ولې کار نه کېږي؟ نه کېږي په ټوپک باندې، ځکه باروت صحیح شو، ځکه هغه دښمن دی ته ماتول غواړي، د هغې لپاره وسیله هم ګوري. نو نفس یو داسې شی دی چې د دې لپاره وسیله پکار ده چې دا دښمن چې ما روزانه ده چې انسان بدکاری کوي ولې کوي؟ ځکه نفس دې ته مجبوره کړې ده. دا چې انسان غلا کوي ولې کوي؟ ځکه حب د مال ده. دا چې انسان نور خلک وژني ولې وژني؟ ځکه حب د قمندانۍ ده. دا ټول هر څه په څه کې دي؟ په نفس کې دي. نو دا نفس دښمن ده د دې ماتول. دویم شیطان، نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي ان الشیطان لا یجری من الانسان کمجری الدم، دا شیطان د انسان په رګونو کې داسې منډې وهي لکه په شراینو کې چې وینه منډې وهي. یعنی دا شیطان انسان ته دومره نږدې دی چې د وینې په شانته د انسان په رګونو کې داخل دی. الله رب العزت شیطان ته دا قدرت ورکړی دی. شیطان چې کله انکار وکولو د سجدې نه، د الله د حکم نه انکار وکولو، نو په هغه وخت کې شیطان د الله رب العزت نه مهلت وغوښتو چې ته ورځ د قیامت ماته مهلت راکړه. الله ورته وایي مهلت مې درکړ، نه هغه وخت کې قسم وخوړلو چې د آدم علیه السلام په وجه خو زه د جنتونو نه محروم شوم، د دې اولادې ته به زه په هر کمینګاه کې کینم، په هره لاره کې به ورته کینم، د مخې نه به ورته راځم، د شا نه به ورته راځم، د اطرافو نه به ورته راځم، خدای به ګمراه کوم او جهنم لارې ته به برابروم. نو دا شیطان څلور ویشت ساعته د انسان سره یي. الله رب العزت فرمایي چې دا داسې دښمن دی چې تاسو یې نه وینئ او دی مو ویني. شیطان موږ ویني، موږ شیطان نشو لیدلی. نو دا د ګناهونو هیڅ ګناه داسې ګناه وجود نه لري، که هغه وړی که هغه لوی یي، که هغه انفرادي که هغه اجتماعي، مګر د هغې شاته شیطان یي، ابتدا یې د شیطان نه شوي، دافع اصلي پکې شیطان یي. نو دا یو دښمن دی، د دې سره به څه معامله کوي؟ دریم دښمن منافق دی، منافقین. الله رب العزت فرمایي چې دا داسې دښمن دی چې تاسو یې نه پیژنئ، موږ یې پیژنو. الله وایي چې موږ یې پیژنو، انسانانو ته ویلي چې تاسو یې نه پیژنئ. منافق وایي هغه ته چې ظاهر یې یو وي، باطن یې بل وي. په ظاهره کې تاسو سره په صف کې ولاړ وي، ستا په شانتې خبرې کوي، ستا په شانتې دعوې کوي، ستا په شانتې عمل کوي، خو باطن یې بل شی. نو دا یو داسې دښمن دی چې مخفي دښمن دی. څلورم نمبر دښمن کفار، هغه کفار محارب کفار دي چې زما او ستا په مقابل کې جنګیږي. څلور دښمنان شول. دا څلور دښمنان د هر مجاهد مخې ته دي، انفرادي شکل باندې هم، په اجتماعي شکل باندې هم. زموږ هر یو مخې ته دا څلور دښمنان دي، او من حیث کل چې کوم تحریک امارات اسلامي مخې ته یا په هر ځای کې چې مجاهدین جنگیږي، دغه مخې ته د څلور دښمنان موجود دي.
د څلور دښمنان ماتول غواړي، او تر څو پورې چې دغه درې دښمنان نه یې مات کړي څلورم دښمن نشي ماتولی، کوم چې کافر دی. البته څلور ورته ماتوي، څلور خطوط دي. اصلي کافر د کم خلاف چې ته جنګېږي هغه څلور دیواله وروسته دی، څلور حلقات وروسته دی، څلور کمربند، درې کمربند وروسته دی، په څلورم کمربند کې هغه پروت دی. اول به دا درې کمربندونه ورته وهي، تکتیک به م ویلی، اول به دا کمربندونه ماتوي بیا بلته ځان رسوي. دا کمربندونه مخفي دي ټول، نفس دی، نفس څه کوي؟ باروت ورته زده کوي، الوزه په چاړه باندې الالی څنګه کوي؟ نفس دی، تا سره دی نفس، تا نه مراد او ته د نفس نه مراد یې. جزن لا یتجزا نجزا کیږي درنه چې لرې کې چې ورته چې یاره ورک شه، تر څو پورې چې روح یې تا سره نفس دی او دا خواهشات به در سره یي. دویم شیطان دی، شیطان ستا په رګونو کې منډې وهي، ستا دماغ ته داخلیږي، ستا زړه ته داخلیږي، په هیڅ وخت کې دې نه پرېږدي. مانځه ته داخلیږي هغه ټایم کې درځي، جهاد ته راوځي هغه ټایم کې درځي، ځان ته ناست دی د ورونو سره دې په جنګ دای اچوي، د پیسو محبت زړه کې دای درته اچوي، مور پلار دای در یادوي، او شبهې د جهاد باره کې دای درته اچوي، او کله چې لږ سختي در باندې راشي لارې درته د تېښتې لارې دای درته کوي، باغونه دای درته شنه کوي. نو ناممکنه ده چې په شیطان باندې د غلبه حاصله کړې نه، ناممکنه ده چې په جهاد کې ته ثابت قدمه پاتې شي. قدم په قدم باندې شبهې درته اچوي، کله مور پلار در په یاد کړي، او کله په زړه کې درته وایي چې جهاد صرف همدغه ځای کې دی، د نور خلک چې ټول کافر دی، یو ته مسلمان یې، ځه مور پلار ته ورځه، جهاد صرف په دې باندې کیږي، جهاد انجینرۍ ته ضرورت لري، ډاکټرۍ ته ضرورت لري، فلان او وسوسې او شبهات درته واچوي، راشه پنتون پوره کړه، لاشه فلان او کلاشه، مور او پلار خدمت فرض دی، د اولاد رزق فرض دی، فلان، په ټول شبهات څوک درته چي؟ شیطان یې درته چي. نو دا شیطان حمله، شیطان بیا داسې شی دی چې مایوسه کیږي نه، شیطان بیا داسې دښمن دی چې هغه کمزوری کیږي نه، شپه او ورځ د هغې هم دا کار دی، شپه او ورځ در باندې حملې کوي. درېیم منافق دی چې هېڅ یې نه پېژني، کېدای شي تا ته ډېر خوږ وي. همدغه منافقین دي چې اسلامي نظامونه، اسلامي تحریکونه پښې وهي او ناکامۍ سره یې برابروي. همدا منافقین دي چې ډلې ډلې مجاهدین په شهادتونو باندې رسوي. نن د استخباراتي نظام دی دښمن، بلکې د کم بزدله دښمن سره چې موږ په مقابله کې یو، په میدان کې هغه موږ نه وینو، په میدان کې ډېر کم راوځي. 80% ټول پشت پرده کارونه کوي، سیوچونه یا د خلیج نه وهي، یا د لرې لرې ځایونه، یا د اسمانه په داسې فضا کې چې موږ یې سره وینو نه. خو د هر څه ټوله ټکنالوژي د 80% نه زیاته د منافقینو په اوږو باندې سواره ده. ناکامه ټکنالوژي ده چې منافق ورسره نه وي. او منافق څوک دی؟ زما ستا د تره زوی دی، ماما زوی دی، کاکا زوی دی، ما او تا سره په یو کور کې خوري وڅکي، همدغه خلک دي. نو دغه دښمن به ته څنګه وهي چې تا ته پته هم نشته چې ته ووهي؟ څلورم نمبر دښمن دی کافر، محارب، حربي چې ستا مقابل ته راوتلی دی. څلورم نمبر دښمن هم وګوري، مقایسه یې کړي د خپل ځان سره، د دې په خلاف باندې جنگ هم جنون دی، لیونتوب دی. د مجاهد سره نن په ساحه د جهاد کې د ټولو نه زیات، د ټولو نه غټ تقلیدي اسلحه چې ده هغه به بی ام وي. د دې نه پورته اسلحه نه لري، ابو زکریک دا بی ام، دا زکریک دا د کفارو د ټکنالوژۍ په مقابل کې صفر دی، هیڅ هم نشي کولی. د دشمن تیاره په داسې فضا کې ځي چې هغې ته زکریک شل شلکه د موږ ته نه رسیږي، د دې نه غټ مزاد موږ د هغې نه لرو. یو مجاهد زیات نه زیات اسلحه ځان سره پورته کړي، یو کلاشنکوف په پیکا او راکټ دې پورته کړي، دا ټولې داسې اسلحې دي چې زموږ دښمن ته نه ورسیږي، ډېرو کمو خلکو ته ورسیږي. او کوم چې جنګونه اداره کوي هغه ټول زیر زمین نه، دماغ ځنه د کمپیوټر په واسطه باندې سویچونه وهي او موږ تاسو له منځه وړي. تیارې په سر باندې ګرځي، ښه یې ګورو، هېڅ نشو کولی. ستا په کلاشنکو باندې ستا اول مرمۍ نه ورسیږي، چې ورورسي ستا مرمۍ د هغې په هپاچي کار نه کوي، د هغې په کوبرا باندې کار نه کوي، د هغې په ډرون باندې کار نه کوي، د هغې په بی 52 او سی او فلان او فلان په دې باندې کار نه کوي، پیچ شي باندې کار نه کوي. هغه د خلیج نه ولي، د قطر نه دی ولي، په کروز دی ولي. فلهذا د ټول صورت حال مخې ته کېده چې درې دښمنان دي، د سره یې ویني نه، یو څوک چې ونه ویني، دښمن چې ونه ویني، هغه به تشخص څنګه ورکوي؟ څلورم دښمن چې په سترګو درته لیدل کیږي، د هغې مقابل کې دومره عاجزه یې چې ستا مرمۍ هغې ته نه ورسیږي، دا د یو داسې دښمن سره څه کوي؟ ستا تعداد
په جبهو کې د ګوتو په شمیر باندې دی، او د هغې تعداد په جبهو کې په سلګونو په زرګونو باندې دی. ته په مقابل کې د کوره یو ورته راوتلی، هغه هم په پټه ور راوتلی یې، ورتلی هم نشی ډاره. سل بانې دې جوړې کړي د کوره راوځي راتښتي، او هغه چې کله د کوره راځي د خپل وطن نه راځي د سر نه واخله تکو پورې مجهز درته راځي. د داسې دښمن سره د مقابله ده، په ټکنالوژۍ سنبال دښمن سره د مقابله ده چې هر څه د لرې د سوچونو په اندازه باندې په واسطه باندې کوي. بل طرف ته ستا دا حالت دی چې یو طرف ته خو تعداد دومره کم دی چې د هغې یوه لقمه هم نه کیږي. د یو غټ لښکر مقابل ته چېرته وګورل په جبهه کې 15-30 کسان، په هغې کې بیا حال دغه دی چې صرف هغه تقلیدي اسلحه زده ده، نور د تکتیک د عسکري لحاظه د وسایلو د لحاظه ډېر کمزوري دي مجاهدین. منتظر دي که چېرته یو مزایل څوک ورته پیدا کړي، منتظر دي د ځان نه تیر دي په ځان پورې باروت کړي، باروت ورته نه ملاوېږي. دا هم حال اقتصادي دی د دغه دښمن په مقابل کې، دا هم حال د اجتماعي دی چې په خپل وطن کې د خپل امت نه دفاع کوو، ځان قربانوو د امت په خاطر باندې، ځان قربانوو د خپل ملت په خاطر باندې چې د غلامۍ نه اخلاص کوو. د چا د پاره چې جنګیږو چې هغه آزاد شي، اول دښمن هم هغه دی. اول دښمن په کور کې مور او پلار او ورونه دي. بد دماغه موږ ته ویل کېږي، احساساتي موږ ته ویل کېږي، لیوني موږ ته ویل کېږي، د پردیو غلام او ایسای موږ ته ویل کېږي، سیایي موږ ته ویل کېږي، ډالر دوی اخلي، جاسوسان موږ ورته ښکارېږي. کور ته چې لاړ شي هر سړی درته داسې ګوري، تلی نه شي. اول ډېر داسې خلک دي کلونه کلونه د کورونو نه جدا دي، د مور او پلار او د اولادونو نه جدا دي، ورتلی نه شي. دا زموږ اجتماعي حالت دی. په کور کې چې لاړ شي، کلي ته چې لاړ شي، د شپې په پټه باندې ګرځي، په لاره باندې چې ګرځي مخم پټ ګرځي، لکه عیاذ بالله بد کارم چې کړی. دا زموږ حالت دی، دا یو حقیقت دی. زموږ تاسو کورونو سره څوک رابطه نه شي کولی، کور سره صرف مور او پلار سره صله رحمي دپاره صرف یو سلام علیکم بلې وکوي، مور او پلار یې پورته کېږي جیلونو ته وړل کېږي. چې ولې دی د مجرم سره دې څنګه ارتباط ونیولو؟ دا مجرم دی. دا زموږ ستاسو اجتماعي حالت دی، هغه اقتصادي حالت دی، او هغه ورونو د موږ تاسو انتظامي او نظامي حالت دی. اوس داسې دښمن په خلاف باندې بیا هم راوتلي جنګیږو، او ملا هم تړلی، قسم هم خوړلی دی چې انشاءالله شکست به هم ورکوو انشاءالله. ورونه خو دا طریقې غواړي. څه طریقې دی؟ په کومه طریقه باندې په دې باندې غالبه راځو؟ د دې طریقو دپاره ورونو الله رب العزت موږ تاسو ته لاره ښودلې ده. غیر د هغه لارې نه په بله هره لاره باندې چې دغه څلور دښمنان څوک وهل غواړي، هغه مجنون دی، جنون دی، لیونی دی. هغه په حقیقت باندې ناپوه انسان دی. څوک چې د دې دښمن وهل په داسې طریقه باندې کوي چې کومه طریقه غیر له هغه طریقې نه، کومه طریقه چې الله او رسول موږ تاسو ته ښودلې ده، سره دې د ټولو مظلومیتونو او کمزورتیاو زموږ بل طرف ته د څلورو دښمن د قوت باوجود الله رب العزت موږ ته یوه لاره ښودلې ده. هغه لاره څه لاره ده؟ الله رب العزت فرمایي وإن تتقوا، که چېرې تاسو تقوا اختیار کړئ، صبر وکوئ. صبر د دې څلورو دښمنانو هیڅ قید، چال، ټیکنالوژي، زور، قوت، دا هیڅ شی به تاسو ته ضرر در ونه رسوي. که صرف د دوه صفتونو په ځان کې راولي، یو تقوا، دویم صبر. ورونه د دې دښمنانو په مقابل کې مجاهد که یو ګروپ وي او که پوره تحریک وي او که یو فرد وي، هغې دپاره یوه لاره الله او رسول موږ و تاسو ته ښودلې ده چې هغه لاره اختیار کړو. هغه لاره څه ده؟ هغه دا ده چې موږ و تاسو له ځانونو نه او په چاپېریال کې چې کوم ملګري دي د هغې نه د الله اولیا جوړ کړو، ولیان جوړ کړو. الله رب العزت په قرآن کریم کې فرمایي الا ان اولیاء الله لا خوف علیهم ولا هم يحزنون. آگاه اوسئ چې د الله په ولیانو باندې به نه په دنیا کې او نه په آخرت کې څه هم وي او نه به څه غم وي. طریقه یې څه ده ورونه؟ چې د الله ولیان دې ځانه جوړ کړو، د خپلو افرادو نه، د خپلو مشرانو نه، د خپل چاپېریال نه، د خپلو مراکزو نه د الله ولیان جوړ کړو. د الله ولی څوک دی؟ درې سواله دي. د الله ولی څوک دی؟ د الله ولی څنګه جوړیږي؟ او د الله ولی چې انسان جوړ شي، الله رب العزت ورسره څه معامله کوي؟ دا درې سوالونه په دې نشست کې به د درې سوالو ته انشاء الله د حدیث او د قرآن په رڼا کې ځواب وایو. د الله ولی څوک دی؟ د خلکو تصورات
د عام خلکو تصورات ځانته دي، د شریعت تصور ځانته دي، د الله د ولی په باره کې د خلکو تصور، د عام خلکو تصور د الله د ولی په باره کې مختلف دی. د چا په ذهن کې ولی هغه دی چې غټې غټې څڼي خیرني او په ځان باندې پوه نه وي او بس وای دا د الله ډېر رسېدلی ملنګ سړی دی، او یا خاص لباس لري، د بعضو په نیز باندې دا دی چې یو خاصه قبا او جبه لري، بعضو په نیز باندې چې د اخوندزاده یي میا صاحب یي سید صاحب یي خواجه صاحب یي فلان صاحب یي. دا د انسانانو تصورات دي. د الله تصور، د شریعت تصور، د رسول علیه السلام تصور چې موږ تاسو ته د ولی په باره کې پیش کړی هغه بل دی. د الله ولی تعریف دا دی، علما یې تعریف دا کوي، هر هغه مسلمان چې ایمان ولري عقیده یې درست وي، په عقیده کې خلل نه وي، د شرکیات و بدعاتو نه پاکي، دویم تقوا اختیار کړي، دا د الله ولی دی. که د هر خاندان نه وي، که د هر ژبې مالکی، که د هر ملیت خاوند وي، صاحب د پاک عقیده، د صحیح عقیده، دویم صاحب د تقوا. تقوا څه ته وایي؟ الله رب العزت فرمایي الا ان اولیاء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين امنوا وكانوا يتقون. دا ولیان څوک دي؟ الله هغه کسان دي چې ایمان راوړي، مؤمنان وي، داسې ایمان چې الله ته مطلوب ایمان دی، و كانوا يتقون او تقوا اختیار کړي، دا د الله ولیان دي. دا تعریف دی د الله د ولی. اوس تقوا څه ته وایي؟ تقوا علما تعریف د تقوا دا کړی دی چې الاتيان بكل ما امر الله به ورسوله والامتناع عن كل ما نهى الله عنه ورسوله. هر هغه کار کول چې الله رسول په امر کړی چې دا کار وکوا هغه کوي، او هر هغه کار چې الله رسول ویلي چې دا مکوا هغه نه کوي، دا معیار د تقوا دی، دا انسان تقوا دار دی. بل تعریف علما وکړی الاتيان بكل ما يحب الله يحبه الله ورسوله، هر هغه کار کول چې الله رسول یې خوښوي هغه کول، او هر هغه کار نه منع کول، منع کېدل چې د الله رسول ورسره بغض لري، دا تقوا ده. دا یو معیار دی، دا یو ترازو ده د تقوا. که غواړې چې د الله ولی ځان جوړ کړې، په دې ترازو باندې ځان برابر کړه. په څلورو ساعته ژوند کې وګوره چې څه په تا باندې فرض دي، که دې ټول فرایض ادا کړي، ټول سنتونه دې په ځان باندې تطبیق کړي، نو ته د الله ولی یې. او د چا په باره کې چې دا ګمان کوي چې دا د الله ولی دی، په دې ترازو یې وتله. امام ابو حنیفه رحمت الله علیه په باره کې یو واقعه ذکر کیږي چې دغه په زمانه کې د چا په باره کې دا خبره مشهوره شوې وه چې د الله ډېر لوی ولی دی، ډېر ستر ولی دی. هغه علماو اهل بصیرت دي پوهیږي چې تعریف د ولی څه دی. تعریف د ولی دا دی چې فرایض، واجبات او سنن و مستحبات ټول ادا کوي، دا د الله ولی. امام ابو حنیفه رحمت الله علیه هم هغه کس ته ورغلو تر څو پورې نصیحت ترې واخلي، تر څو پورې دغه په صحبت کې کیږي، د الله د ولی صحبت کې. کله چې مانځه ورغه، نو د مانځه ټیم او د مانځه په وخت کې هغه جماعت ته ځي. جماعت ته سنت طریقه څه ده؟ سره انسان څنګه داخليږي؟ خیف کوړه دی کوي، هغه د لرې ورته ګوري، معلومول یې غواړي، تلی دی د شریعت په تله باندې تلی، چې ګوري جماعت ته داخليږي چپ افخه وړاندې کوي، د مغز نه واپس راګرځي. وایي پنځه وخته جمعه ته تلونکی انسان چې د سنت خلاف ځي، هرګز د الله ولی هغه نشي کېدلی. نو دا معیار دی ورونو. که غواړې چې د چا باره کې یا معلومه کړې چې دا د الله ولی دی او که نه دی، د هغې څلورویشت ساعته ژوند وګوره. مونځ فرض دی چې فرض مونځ کوي او که نه کوي، په جمع باندې مونځ واجب دی دا کوي او که نه کوي، که یو سړی په جمع ته نه راځي، جومات ته نه راځي، هرګز د الله ولی نشي کېدلی هغه انسان. جهاد فرض شوی دی، فرض عین دی. یو کس ته ګوره چې ښه نیک انسان دی، عالم دی، تدریس کوي، مسلمان دی، عابد دی، هر څه کوي، خو جهاد نه کوي، او ته چاپیریال نه هم خبرې چې عذر شرعي نه لري. کوم عذار چې قرآن او سنت بیان کړی دی د جهاد نه د تخلف، هغه عذارو باندې دی مبتلا هم نه دی. دا کس هرګز د الله ولی نشي کېدی. مسلمان دی، مؤمن دی، د اسلام او د مؤمنیت نه موږ نه وباسو. په ترک د جهاد سره انسان فاسق کیږي، کافر کیږي نه، د دین اسلام نه انسان نه وزي، خو د الله ولی دا انسان نه دی. ولې نه دی؟ ځکه چې جهاد فرض دی. فرض عین شی ترکول ولا انسان هرگز د الله ولی نه کیږي. فلهذا د الله د ولایت لپاره شرط دو شرطونه دي، ورونه دوه کارونه دي. اول فرایض او واجبات ادا کول، دویم د نبی علیه السلام صفات.
سنت په ځان باندې تطبیقول دا دوه شرطه فرایض او واجبات ترونه د ځین کې د یاد صاحب چې ولایت ته پاره د الله د ولی کې دوه پاره دوه شرطونه دي یا دوه مرحله دي یا دوه قدمونه دي یا دوه زینې دي چې اول ته فرایض او واجبات ویل کیږي د هغه ادا کول دویم د نبی علی السلام سنت په ځان باندې تطبیق کول او د دې په څنګ کې د دې په مقابل کې د محرمات او نظام ساتل او د مکروهات او نظام ساتل چا چې دا کار وکولو د سلور خبرې وکولې فرایض ادا کړل د محرمات او نظام وساتلو سنتونه ادا کړل د مکروهات او نظام وساتلو دا انسان د الله ولی دی که څوک پرې خبر یې او که پرې خبر نه یې نو دا تعریف شو اوس د انسان د الله ولی جوړیږي څنګه تر څو پورې موږ د الله ولی د ځانه جوړ کړو د دې تعریف مطابق څلور ویشتو ژوند کې خپل وګوره کم کار چې در باندې فرض وي هغه فرض کار موږ تاسو وکوو کم شی چې در باندې واجب وي هغه واجب موږ تاسو وکوو کم شی چې در باندې حرام وي د هغې نه ځان وساتو کم شی چې درته مکروه وي د هغې نه ځان وساتو دغه طریقه باندې انسان د الله ولی جوړیږي او د نبی علیه السلام په څلور ویشتو کې چې څومره سنتونه وي هغه سنتونه موږ په ځان باندې تطبیق کړو دا د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په یو حدیث کې بیان شوی دی حدیث قدسی دی هغه حدیث قدسی کې نبی علیه السلام فرمایي وما زال عبدي يتقرب الي بالنوافل حتى احبه سما بنده همیشه ما ته د نوافلو په ذریعه باندې را نږدې کیږي تر دې پورې زه دغه سره محبت کوم نورونه د ځانه د الله ولی جوړ کو او شاوخه خپل ملګرونه د الله ولی جوړ کو دغه د پاره د دېش دغه شروط په ځان او په نور باندې تطبیق کول دي که چیرته موږ د یوې مجموعې سره د یوې ګروپ سره یو ګروپ چیرته کار کوو جهادي کار کوو شاوخه چې څومره زموږ ملګري دي که هغه پنځه وي که هغه لس وي که هغه شل هغې باندې به دا څلور خبرې تطبیق کوو د هغې څلور پنځه وخته مونځ د هغې واجبات د هغې نبی علیه السلام سنتونو تطبیق په ځان باندې او د محرماتو نه ځان ساتل دا به ټول په هغې باندې تطبیق کوو وروسته د هغې نه که موږ یو کس د الله ولي یو که پنځه کسانو مجموعه شوه نو د الله د اولیاو مجموعه ده او که دا سلو کسانو ته واوړي که دا پوره تحریک ته واوړي که دا پوره منطقې ته واوړي دا ټول د الله ولیان دي کله چې انسان د الله ولی شي د الله ولی شي بیا الله ورسره څه معامله کوي دا دریم سوال د دریم یا دریمه خبره ده چې د هغې جواب موږ تاسو وایو فلهذا ورونو داسې فکر وکړو چې دا د اسلام دایره ده د اسلام دایره ده څوک هم چې د ایمان په ذریعه باندې ورداخل شول ټول مؤمن دي دلته څومره دي دا ټول مؤمنان دي مسلمانان دي خو یو دا ولایت دی دا د ولایت درجه ده مؤمنان دا ټول دي په لکونو په میلیونونو مسلمانان دي دا ټول مسلمانان دي دې ته موږ نه وایو چې دا د اسلام نه خارج دي موږ غواړو چې د دې درجې نه ارتقا وکړو که غواړو چې په دې څلورو دښمنانو باندې غالبه راشو په دغه ځای کې د الله وعده نشته کېدای شي غالبه راشي خو د الله وعده چې په دې څلورو دښمنانو باندې به دی ور غالبه کوي هغه په هغه وخت کې کیږي چې دغه درجې ته ځان راورسوي دغه درجې ته ورونه یوه زینه تللې ده یوه زینه ده په دې باندې به ورخیږي هغه زینه دې څه شي ده هغه زینه د فرایضو فرایض دي فرایض واجبات د هغې بله زینه ده ورونو اتباع د سنت اتباع سنه دې نه علاوه نه کیږي کیدای شي یو انسان ټول واجبات او فرایض ادا کړي خو په اتباع د سنت نه کوي ډوډۍ د سنت خلاف خوري مونځ د سنت خلاف کوي معامله د ملګرو سره د ورونو سره د سنت خلاف کوي جمعه ته وځي نه وځي د سنت خلاف ویده کیږي د سنت خلاف دا کافر نه دی دې ته موږ کافر نه وایو دې ته د دین اسلام نه خارج نه وایو مؤمن دی دا مؤمن دی په دغه په دغه دښته کې ګرځي را ګرځي سره خو د الله ولی نه دی اوس هر هغه مجموعه د مجاهدینو هر هغه مرکز د مجاهدینو که هغه لس وي که سل وي که زر وي که چېرته فرایض او د واجباتو اتباع کوي خو سنت اتباع نه کوي دا ټول مؤمنین دي کیدای شي فتح ورته راشي خو د الله وعده چې ده مبرمه وعده د الله رب العزت کوم چې وروسته به انشاءالله موږ په حدیث کې په دې حدیث کې به یې وایو چې هغه په دې څلورو دښمنانو باندې د تأکید سره چې الله رب العزت په تأکید کړی دی چې په دې باندې به غالبه کیږي د دغه خلکو سره نه ده د هغې دپاره ضرور ده چې
په دغه زینه باندې به ورخیږي، د ولایت چت ته به ځان رسوي، د الله ولی به د ځانه جوړې، د مجموعې فرد فرد به د الله ولی. په هغه وخت کې کیږي چې فرایض او واجبات باندې عمل د محرماتو نه ځان ساتل، د محرماتو نه اجتناب، د محرماتو نه اجتناب. ستا په مجموعه کې یو کس فرض مونځ خو کوي، خو که په پنځو بجو جیګ شو، که په شپږو جیګ شو، که په اوو جیګ شو، د جمع مونځ یې وکولو، دا مجموعه د الله د ولیانو مجموعه کېدای شي، ځکه جمع مونځ واجب دی. په یو مجموعه د مجاهدینو کې، په یو مرکز د مجاهدینو کې یو کس مونځ کوي خو په جمع یې نه کوي، دا د مؤمن دی، خو د الله ولی هرگز نشي کېدلی. کله چې د الله ولی نشي، په دې څلورو دښمنانو باندې د غلبې انتظار بیا مه کوه، په دې څلورو دښمنانو باندې بیا نشي غالبېدلی. یو کس دی په مرکز کې، په مجاهدینو مرکز کې، تا سره دی، فرایض هم ادا کوي، واجبات هم ادا کوي، خو ورسره موسیقي هم مروي، دا د الله ولی کېدلی شي. یو سړی دی په مجلس کې ناست، غیبتونه هم کوي، غیبت زموږ ستاسو د مجالسو نقل شیرینی چې بغیر د دېنه ګزاره پې نه کېږي، کینو بیا د ټولو د بهترینو خلکو غیبتونه شروع کوو، فلان ګروپ دا وکول، فلان امیر دا وکول، فلان ګروپ دا وکول، فلانې حوزې دا وکول، داسې مجموعه د الله ولی نشي کېدلی، د الله اولیا نشي کېدلی. چې د الله اولیا نه وي، په دې دښتو کې به سره ګرځي مؤمنان به وي، په کوم وخت د نورو ولیانو په برکت باندې د الله د طرف نه فتح راغله، دای به هم پکې تللی، پکې وړاندې شوی به وي، خو د الله د طرف نه ورسره وعده نه ده. د الله د طرف نه وعده په دې څلورو دښمنانو باندې د غلبې دپاره کم ځای شرط دی، د الله ولایت شرط دی، چې انسان د الله ولایت ته ورشي. د الله ولایت ته ورونه نه خاندان شرط دی، نه ملت شرط دی، نه ژبه شرط دی، نه پیسې او دولت شرط دی، هیڅ شرط نشته. څو شروط دي؟ فرایض او واجبات ادا کول، د نبی علیه السلام په سنتو باندې عمل کول، او د محرماتو نه ځان ساتل. فلهذا ورونه، که غواړی چې په دنیا او آخرت کې کامیاب او په دنیا کې په دې څلورو دښمنانو باندې غالب شي، اول د ځانه شروع کوي، د الله ولیان د ځانه جوړ کړي. کله چې انسان د الله ولی جوړ شي، فرایض هم ادا کړي، واجبات هم ادا کړي، اتباع د سنت هم وکوي، د نوافلو اهتمام هم وکوي، بیا څه کیږي؟ انسان په دې ځای باندې ورځي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي، الله رب العزت فرمایي په قدسي حدیث کې، وما زال عبدي يتقرب الي. الله رب العزت په دغه الفاظ باندې وایي، وما زال، کلمه د لغه عربي زال چې کله داخل شو باندې دا استمرار افاده کوي، همیشه. داسې نه چې دوه ورځې تهجد وکړو، په درېیم ورځ اسمان ته خوله ونیسي چې ملایکې به څه وخت راکوزېږي. وما زال، دا وما زال کېدای شي یو کس یو هفته وکوي دغه ځای ته ورسېږي، یو کس کېدای شي یو کال وکوي ورته رانه شي، مدد ورته تاخیر شي. وما زال نه ستړي کېدونکی اتباع د سنت، ټول سنتونه څلور سنت د علیکم سنت کتابچه د دغه مستاف ته چې موږ غواړو چې مجاهد من حیث فرد، من حیث مجموعه، من حیث مرکز، من حیث تحریک دغه ولایت درجه ته راورسیږي. څلور ریساته ژوند دی د نبی علیه السلام په ژوند، په سنتو برابر کینی په سنتو، جګیږي په سنتو، خوري په سنتو، ویده کیږي په سنتو. په دې طریقه باندې انسان د الله ولایت ته ځي. کله چې انسان د الله ولی شي، د الله ولایت ته ورسېدو، بیا الله ورسره څه معامله کوي؟ دا زموږ دریم سوال و. هغه نبی علیه السلام الله رب العزت په قدسی حدیث کې بیانوي، څه فرمایي الله رب العزت په قدسی حدیث کې؟ موږ وی چې څلور دښمنان دي. کله چې انسان د فرایضو واجباتو ادا کولو نه وروسته د محرماتو نه هم ځان وساتي، بیا په مسلسل ډول باندې سنتونه، مستحبات، نوافل، ډېر داسې ملګري دي په دې مرکزونو کې چې د شپې جګی چې تهجد مونځ ته پاسه وره وایي، فرض خو نه دی ورو، زه د الله ولی در نه جوړول غواړم. ته چې زما په مرکز کې اوسېږې، زه چې ستا په مرکز کې اوسېږم، ته چې زما څنګه اوسېږې، زه ستا څنګه اوسېږم، موږ غواړو چې د الله ولیان شو. څلور دښمنان هم مخې ته دي، دا بغیر د ولایت نه نه کېږي. فلهذا دې په خاطر دې جګوم چې په امت باندې رحم وکوه، که په ځان رحم نه کوې، د امت بوج تا په غاړه اخیستی دی. امت ته دې ویلی شته بې غمه شه، زه دې ګټم. ته څنګه ګټې؟ د دې څلورو دښمنانو مقابله په څه شي باندې کوې؟ د یو په مقابل کې اسلحه در سره نشته ده، د یو په مقابل کې هم اوایي چې زه ورسره جنګېږم. هغه دې بېغمه کړي چې تاسو بېغمه اوسئ. قرآن ته دې ویلي چې بېغمه اوسه، زه به دې ګټم. خور د مور ته دې ویلي چې بېغمه اوسه، زه به دې ګټم. او ته غیر مصالح د څلورو دښمنانو، داسې قوي دښمنانو مقابل ته راوځې، دا خیانت د امت سره دی، خیانت د ځان سره دی، خیانت د قرآن سره دی. فلهذا غواړو چې د الله ولیان ځانه جوړ کړو. کله چې د الله ولیان ځانه جوړ شو، موږ ویلو چې اول شی د نفس دی، دا نفس دښمن دی. په حدیث قدسی کې راځي، الله رب العزت فرمایي، وما زال عبدي يتقرب الي بالنوافل حتى احبه.
دا زما بندا ما ته په سنتونو د نبی علیه السلام په اتباع باندې په سنتونو په نوافلو رانږدې کېږي رانږدې کېږي. حتی احب حتی احب نه مراد ده ولایت ولایت هغه دی حتی احب حب دا د حب درجه چې ده دا په دې طریقه ده. دلته چې کله انسان دا ورسېږي بیا الله رب العزت څه فرمایي بیا الله رب فاذا احببته کله چې زه د انسان سره بیا محبت وکوم تاسو وګورئ چې د الله رب العزت ولله مثل الاعلى د الله تبارک وتعالى عظیم شان قدرت او مثال او مقام دی. کله چې د انسان سره الله رب العزت محبت وکوي څه کوي بیا څو خبرې دي. كنت سمعه الذي يسمع به زه بیا د انسان قوت سماعت شم چې هغه په هغې باندې اروېدل کوي. د انسان موسیقي ولې اروي ځکه څوک یې مجبوروي نفس دا دښمن یې مجبوروي. کله چې انسان د الله ولي شي د انسان د قوت سماعت د چا په لاس کې شي الله رب العزت موسیقي اروېدل خوښوي چا یې نه خوښوي د انسان بیا خوښولی شي هرګز نه شي خوښولی. د انسان د جوارح د انسان الله رب العزت الله رب العزت انسان د قوت سماعت واخلي په خپل اختیار کې بیا هرګز دا موسیقي نه شي اروېدلی ځکه کوم ځای ته رسېدلی د الله ولي چې د الله ولي شي الله ورسره څه وعده کړې ده چې زه به ستا قوت سماعت جوړېږم. وكنت بصره الذي يبصر به او زه د هغه قوت بصیرت جوړېږم چې په هغې باندې دی ګوري. څوک چې د الله ولي جوړ شي قوت بصیرت یې الله په خپل لاس کې واخلي د هغې سترګې بیا حرام طرف ته ورځي هغه بیا چېرته نامحرمې ښځې ته کتلی شي که هر څومره په تیارو کې که هر څومره په جدایي کې تنها به یې کېدی شي په حکم هوټل کې به یې شپه یي کېدی شي په یو داسې میانخانه کې به شپه یي چاته ډش لګېدلی یي ډش هر څه ورته مجبور دی خو لاس یې نه ورځي. ولې لاس نه ورځي چې دا لاس یې چا په لاس کې اخیستی دی د سترګې چا په لاس کې اخیستی الله. ډېر داسې خلک دي په دې مراکزو کې تاسو به یې وګورئ لیدلی به مې په دې و مرکز کې ټول به جهاد ته راوتلی دي. ډېر داسې خلک دي پس اخبار باندې سترګې لګېږي زر د ښځې په تصویر باندې لاس ورېږدي د لاس یې ولې هلته ورځي د لاس ته چا په لاس کې دی. خو ډېر داسې مجاهدین دي د بجلیګر خبره چې اخبار څنګه راواخلي ته راواخله دا رنګینه صفحه اول رنګینه صفحې ته ځي. دا مجاهد دا مجاهد دا هم د الله په خاطر راجګ شوی دا هم د الله په خاطر باندې دواړه د یو مقصد دپاره راغلي دي. خدای یو چېرته رسېدلی دی د ولایت ته رسېدلی دی بله همدلته په دې دښته کې ګرځي راګرځي د ده سترګې سم د لاسه چې څنګه راشي ځکه نفس ورپسې دی. نفس ورته وایي چې دغه صفحې ته وګوره څه خوري خو نه خوړل کېږي خو نه کافر کېږي خو نه دا ډش دی او خبرونه خو ډېر مهم دي. مجاهد باید خبرونه نه باید خبرې په خبرونه باندې دنیا خبره نو هغه خبر که بربنډه ښځه یې هم وایي شیطان دی نفس ورته څه کوي ښکلا ورته راولي مبررات ورته راولي چې دا څه خبره خوري خو نه خو تانه لرې خو دا چېرته ناسته ده او د تا مقصد خو خبرونه اروېدل دي نو که خبرونه بربنډه ښځه یو ساعت یو نیم ساعت نبی علیه السلام فرمایي چې سترګې زنا کوي د سترګې زنا څه ده نامحرمه ته کتل د اخبار په نامه باندې ډش ته ناست یې چینلونه اړه یې تر څو پورې ستا خپل اخبار راځي پنځو شپېته بربنډ تصویرونه دې پکې کتلي دا هغه کس کولی شي چې په دغه ځای کې ګرځي راګرځي خو چې دغه درجې ته رسېدلی د هغې لاس ریموټ ته نه ورځي او دا هم په سترګو کتلي داسې کسان فرق څه دی فرق رونه دا دی چې هغه دلته تللی دی او موږ او تاسو دغه ځای کې ګرځو. نو کله چې وشي نفس څنګه شو نفس د الله په گرفت کې شو د چا په گرفت کې شو كنت سمعه الذي يسمع به وكنت بصره الذي يبصر به وكنت يده التي يبطش بها حضرت د انسان قوت د لاس قوت جوړېږم په کوم چې دای نیول کوي په کوم چې دای وهل کوي په کوم چې دای زور وهي د دغې قوت بیا زه جوړېږم. کله چې د انسان قوت د الله په لاس کې شي د لاس د الله لاس کې شي د هغه لاس بیا ګناه طرف ته نه ځي قتل مؤمن طرف ته نه ځي د بیت المال طرف ته د هغې لاس بیا نه ورځي د محارمو طرف ته نه ورځي د حقوق العباد طرف ته بیا نه ورځي. وكنت رجله التي يمشي بها او زه د انسان پښې جوړېږم په کومه باندې چې هغه ګرځي. کله چې د پښې الله رب العزت په خپل قدرت کې واخلي د انسان پښې بیا هرګز حرامو طرف ته نه ځي فلم طرف ته نه ځي قتل طرف ته نه ځي چاته مسلمان ته کمین نیولو ته نه ځي بیت المال طرف ته نه ورنږدې کېږي محارمو طرف ته نه ورنږدې کېږي ځکه چې د هر څه ټول جوارح الله رب العزت په لاس کې اخیستي. نو دا نفس لاړو د دې مقابله وشوه مقابله یې چا درته وکوله چا مقابله وکوله الله رب العزت ته نه کافي ته نه بېغمه شو نور الله رب العزت
د نفس د ټول منافس چې راوتلي دي د کوم طرف نه چې تا ته نفس تا ته د قدر کوي دا یې ورپسې بند کړل. د هر څه الله رب العزت په خپل لاس کې واخیستل. د هغې نه وروسته رونه شیطان دی، شیطان. الله رب العزت وعده ده کوم کس چې په شریعت باندې برابر شي، د نبی علیه السلام په سنتو باندې برابر شي، په هغې باندې الله رب العزت شیطان ته په هغې باندې غلبه نه ورکوي. دا الله رب العزت په هغه ورځ باندې کله چې شیطان د الله سره مناقشه کوي، چې الله رب العزت نه مهلت غواړي، چې مهلت راکړه، الله ورته مهلت مې درکړو، هغه بیا تهدید کوي چې زه بس د آدم هر یو هر بچي ته به زه ځای په ځای باندې کمین نیسم. الله رب العزت ورته څه فرمایي؟ الله رب العزت ورته فرمایي چې تا چې څه کوي وې کوه، زما په نیکو بندګانو باندې، یعنی په ما په اولیاو باندې متبع د شریعت او د سنت، په هغې باندې تا ته ما قدرت نه دی درکړی، په هغې باندې ته قدرت نشي کولی. خو شیطان هر څومره وسوسې درته درکوي، وسوسې په تا باندې زور بیا نه رسیږي. ولې زور نه رسیږي؟ ځکه چې الله رب العزت ولایت ته رسېدلی او د هغې دښمن مقابله الله رب العزت درته کړې ده. وروڼه پاتې کیږي دوه دښمنان، چې یو منافق او یو کافر دی. د دې منافق او د دې کافر په باره کې الله رب العزت په حدیث قدسی، د دې حدیث قدسی په دې اول بخش کې فرمایي، الله رب العزت فرمایي چې من عاد لی ولیا، چا چې زما سره، زما د کوم ولی سره دشمنی وکوله، دشمنی تا سره څوک کوي؟ خو یا منافق دی چې درته پټ دی، یا محارب دی، کافر دی چې تا مقابلې ته راغلی دی. الله رب العزت فرمایي من عاد لی ولیا، هر چا چې زما د ولی سره دشمنی وکوله، من هر څوک چې کده منافق یو کده محارب کافر یو، عاد لی ولیا فقد اذنته بالحرب، نو بشکه زه اعلان جنگ کوم دغه خلکو په خلاف باندې. نو کله چې ته د الله ولی شي په مقابل کې د منافق، ستا په جامه کې ستا په صف کې در داخليږي، ستا مقابله ته او مقابل ته د په ظاهري میدان باندې د ټول ټکنالوژي سره محارب کافر روزي، د دې دواړو مقابله کولو دپاره میدان ته څوک راوځي؟ الله رب العزت دې مقابله ته راوځي. الله رب العزت په مقابل کې یا الله فقد اذنته بالحرب، نو بشکا ما اعلان جنگ وکولو د دې منافق او د دې محارب په مقابل کې، په ضد د چا په تایید کې؟ د خپل ولی په، د هغه چا په تایید کې کم کس چې زما ولایت ته رسیدلی دی، او دغه مقابله ته بیا منافق راځي، یو محارب راځي مقابله ته راځي. الله رب العزت فرمایي چې زور سره اعلان جنگ کوم. سفیان رضی الله تعالی عنه او رحمت الله علیه یو روایت کوي، موسی علیه السلام سره چې کله الله رب العزت خبرې وکولې، دغه خبره نه یو خبره دا هم وا چې من اهان لی ولیا فقد بارزنی بالحرب، چا چې زما د ولیانو نه کوم ولی اهانت یې وکول، اهانت، نو هغه بشکه فقد بارزنی بالحرب، هغه په حقیقت کې میدان ته راووتو. مبارزه دا په خوانی جنگونو کې، د عربو په جنگونو کې به یو تکتیک او یو طریقه و د جنگ، کله چې به صفونه سره مخامخ شول، مخکې له دې چې صفونه سره وجنګېږي، اول به یې د ډېر زور نه شجاعت ښودلو په خاطر باندې یو کس به راووتو میدان ته، مبارزه به یې وکوله. من یبارزنی، تو را ویروته څوک شته چې د ما مقابلې ته راوځي؟ دا مبارزه ده. نو الله رب العزت فرمایي، موسی علیه السلام ته فرمایي، څوک چې زما کوم ولی اهانت وکوي، نو هغه کس په حقیقت کې ما ته داسې ووي چې الله میدان ته راووځه. بیا الله رب العزت فرمایي، وما ظنک بالذی یبارزنی، نه موسی علیه السلام ستا څه ګمان دی؟ څوک چې زما مقابلې ته راووځي، تو را راوباسې، بیا ما ته ووي چې میدان ته راووځه، چې زه به هغې سره څه معامله کوم؟ فقد قطعته، نو زه به د هغې بیخ و بنیاد وباسم، د هغې جرړې به زه وباسم. نو هر هغه کس چې د الله د ولیانو مقابلې ته راوځي، هغه چا مقابلې ته راوځي، که هغه منافق وي، که هغه محارب وي، کوم کسان چې د الله ولایت ته رسېدلي دي، د هغې مقابلې ته الله رب العزت راوځي، د خپل جبروت، د خپل قدرت، د خپل عظمت سره ورسره راوځي. او د الله رب العزت مقابله کې بیا ټکنالوژي کار ورکوي، هغه بیا کرامت ده. فقد اذنته بالحرب، الله رب العزت وایي چې بیا د هغې مقابله زه کوم، تته نه بیا بیغمه شه، د الله ولی و ځانه خبر نه وي، الله رب العزت هغه ورته وهي. همدغه شانتې په تاریخ کې ټول واقع تاسو وګورئ چې چا سره شوي دي، همدغه واقع شوي دي. ابراهیم علیه السلام د الله ولی دی او که نه دی؟ انبیا ټول د الله اولیا دي. کله چې کفار رانیسي، تکي تنها دی، د ولایت په وجه باندې هغه د ټول کفار یې رالاندې کړي دي.
دغه کفار دغه دښمنان دا دښمنان اخرانه حرب خپل استعمالی عظیم شان ور ورته اچي د ورته د ورغورځولو بل طریقه نشته هغه طریقه مرته شیطان کوي چې په زنګو کې واچوي دومره عظیم شان ور دی کله چې ورته ورغورځي ورونه د ور سوزون کوي دی او کنه دی سوزون کوي داسې چیرته کومه یو ساینسي قاعده شته چې د دې قایلې چې یاره نه د ور په بعضې حالاتو کې سړی نه سوځي داسې قاعده چیرته شته هر حالت کې دا محرقه ماده ده دا پیدا شوې د دې دپاره ده د دې په ماده کې دا خاصیت دی دا خاصیت کې نه راوځي نه سوځېدونکي ور ته چې کله ابراهیم علیه السلام غورځول کیږي د الله رب العزت ورسره وعده ده چې دا د هغې مقابله به زه درته کوم صرف څه وایي حسبنا الله خپل الله ته آواز کوي چې الله ما دپاره کافي دی الله رب العزت ورته څه وایي یا نار کونی بردا وسلاما ای اوره یخشه سلامتیا شه د ابراهیم دپاره ابراهیم علیه السلام ور لمبو ته غورځول کیږي په یخه باغچه باندې بدلېږي ور ټول ختمیږي خلک فکر کوي چې ابراهیم علیه السلام لاړو یېرې شو ابراهیم علیه السلام ګوري چې په یو باغچه کې ناست دی هغه رب العزت چې ابراهیم علیه السلام د اور په لمبو کې نجات ورکړ هغه رب العزت همدغه وعده ده وکذلک ننجي المؤمنین همدغه شانت مؤمنانو ته هم نجات ورکړو صرف د انبیاو سره دا معامله نه ده د مؤمنانو سره هم دا خو شرط ورته شی دی چې کوم ځای ته راورسیږي ولایت ته راورسیږي د ولایت درجې ته چې کله راورسیږي د هغې نه وروسته الله ربالعزت ورسره دا وعده کړې ده چې د دې مقابله به درته بیا الله ربالعزت خپله کوي د موسی علیه السلام قصه وګورئ ورونو دی د دغه دښمنانو نه علاوه د انسان د چا سره مخامخ کیږي کله چې د میدان جنګ ته وځي کله چې نفس د لاړو الله ربالعزت د ټول نفس خپل قدرت کې واخیستلو شیطان لاړو د دې مقابلې دپاره الله ربالعزت درته راوځي ستا شاوخوا څوک پاتې کیږي عام مسلمانان د مقابل کې پاتې کیږي مقابل کې نه یعنې ستا چاپېریال کې پیدا کی پاتې کیږي بل د په چاپېریال کې حجر او شجر او کائنات پاتې کیږي د طبیعت پاتې کیږي دا ټول الله ربالعزت درته ستا د محبت نه ډکوي نبی کریم صلی الله علیه وسلم په یو حدیث شریف کې فرمایي د الله ربالعزت د محبت طریقه ښیي بیانوي چې الله ربالعزت چې چا سره محبت وکوي هغه خلک چې دغه محبت درجې ته راورسیږي د الله ربالعزت د محبت مظاهر بیا څه دي څنګه محبت کوي نبی علیه السلام فرمایي چې چا سره محبت الله وکوي نو اول جبریل علیه السلام راوغواړي جبریل علیه السلام ته ووایي چې جبریل زه فلان ابن فلان چې په فلانې منطقه کې دی فلان منطقه کې وجود لري زه د هغې سره محبت کوم ته هم ورسره محبت وکوه جبریل علیه السلام وایي چې یا رب زه هم ورسره محبت کوم بیا جبریل علیه السلام راځي مقرب ملائکې کوم ملائکې وو چې عظیم ملائکې دي چې الله عرش په اوږو باندې اوچت کړی دی هغې ملائکو ته اعلان کوي چې الله او زه د فلان ابن فلان سره محبت کوو فلان ابن فلان که فرد دي که هغه یوه مجموعه یي د پنځو کسانو مجموعه یي که هغه یو تحریکي که هغه یو قومي که هغه یو دا ټولو سره الله رب العزت په دې طریقه باندې معامله کوي چې الله د فلان سره محبت کوي تاسو هم محبت وکوئ هغه وایي چې موږ هم محبت کوو بیا په اووم اسمان کې اعلان وشي چې الله جبریل او مقرب ملائکې د فلان ابن فلان سره محبت کوي تاسو محبت وکوئ ټول وایي موږ محبت کوو په دا اعلان شپږم اسمان ته په حاضر قیاس باندې راځي څلورم ته درېم ته دوم اول د ځمکې اسمان ته دا خبر را ورسیږي ټول ملائکې وایي چې موږ ټول د سره محبت کوو د اسمانونو چې څومره کائنات دي ټول تا سره محبت کوي بیا چې کله دغه درجې ته را ورسیږي بیا وروسته دغه ملائکې په وریځو باندې ورونو ملائکې مقررې دي په یو روایت کې راځي کله چې باران وریږي د هر قطرې سره یوه ملائکه راځي په مشخص او معین ځای کې هغه قطره د باران هغه قطره هلته ایږدي دومره ملائکې ور باندې مقررې دي دغه ملائکو ته د اسمان ملائکې اعلان وکوي چې الله د اسمانونو ټول کائنات د فلان سره محبت کوي تاسو محبت کوئ موږ هم ورسره محبت کوو بیا هم دغه وریځې دي تاسو به ډېرې قصې اورېدلي ډېر به م په تېرو کتابونو کې لوستلي ډېر به م په جدیدو کتابونو کې مقالاتو کې دا لوستلي په کرامتونو د مجاهدینو کې چې ګورو چې دغه قطره دغه ټوکړه د وریځې د مجاهد دپاره د نجات سبب په ډېرو ځایونو کې ګرځېدلی په ډېرو ځایونو کې مجاهد نشي تېرېدلی د دښمن د پوستونه دغه وریځې دي چې راځي
او پوستی ته پرده جوړیږي او مجاهد په آرام باندې کې نه وځي. همدغه ورځې دي چې د مجاهد اوبو ته ضرورت شي، همدا ورباندې راځي، باران ورباندې ورېږي، ځکه چې وعده یې کړې ده چې زه ورسره محبت کوم. او بیا ورونو، دا ملایکې په دې دنیا کې چې څومره ملایکې دي، په دې حجر او شجر سره چې څومره ملایکې مقرره دي، دې ته دا اعلان وکړي چې تاسو ټول د دې سره محبت وکوئ. حیوانات ته دا خبر راشي چې تاسو ټول د دې سره محبت وکوئ. اسمانونه ولا ټول ورسره محبت کوي، دا ټول وایي موږ ورسره محبت کوو. بیا وروسته د هغې نه ورونو، په دې دنیا کې ورېز اسمانونه کائنات تا سره دي، د الله رب العزت نه علاوه د اسمانونو ټولې ملایکې، د ورېځو ټولې ملایکې تا سره دي. بیا د هغې نه وروسته چې کله راځي، په دې ځنګل کې هره ونه تا سره محبت کوي، هره ونه ستا دفاع کوي، هر کور ستا دفاع کوي، هر دیوال بیا ستا دفاع کوي، هر دیوال تا سره محبت کوي، هر تیګه او ډبره بیا تا سره محبت کوي. او وروسته د هغې نه دلته دریابونه دي، اوبه دي، د اوبه را روانې دي، سیلابونه را روان دي، دا هم تا سره بیا محبت کوي. حیوانات په تاریخ کې ورونه داسې قصې شوي دي، په اوسني جهاد معاصر جهاد کې داسې قصې خلکو په خپلو سترګو باندې کتلي دي. په تیر جهاد افغانستان کې عبدالله اعظم رحمت الله علیه آیات الرحمن په جهاد الافغان یو کتاب لیکلی و، د ژوندۍ حقیقي قصو کتاب یې لیکلی و، کوم کرامتونه چې مجاهدینو سره ظاهر شوي دي. الله رب العزت بیا ستا محبت په دې ټولو کائناتو کې اچوي. په تاریخ کې راځي، ابن کثیر رحمت الله علیه په بدایه او نهایت کې دا ذکر کوي. په دلائل النبوه کتاب کې هم امام بیهقی رحمت الله علیه دا واقعا ذکر کوي چې علاء ابن حضرمی رضی الله عنه چې د صحابه کرامو د دور نه و، هغه په بحرین کې د فرسیانو په خلاف باندې جنگیدو. چا چې جزیره العرب لیدلی، په کیلومترونو په سلګونو کیلومتر ځي، ونه په نظر باندې نه راځي، اوبه په نظر باندې نه راځي، دښتې دي. په دې لاره کې دوی راځي، د هغې دښمن په تعقب باندې په لاره کې ستومانه، اوبه یې ختمې، لوږې تندې نه بدحاله. په دغه حالت کې علاء ابن حضرمی ته پته وه، هغه ته معلومات و، هغه اهتمام درلودو، هغه خپل ټول مجاهدین چې چاپېریال کې وو ټول یې د الله ولیان ترنه جوړ کړي وو. په ظاهره باندې فرایض یې پیدا کول، واجبات یې پیدا کول، د نبی علیه السلام ټول سنتونه یې پیدا کول، حتی د مسواک په ترک باندې به هغې محاسبه کوله چې چا خو به مسواک پرې ایښی نه وي. نو هغه ته د نبی علیه السلام دا حدیث قدسی چې الله رب العزت سره الله رب العزت پکې فرمایلی دي، دا هر څه د هغې مخې ته وو. د دغه حدیث قدسی، د دې حدیث قدسی په آخر کې الله رب العزت فرمایي ولا ان سألنی لأعطینه، که چېرته دا انسان ده د ما ولی چې د نوافل او د عبادتو په ذریعه باندې ما ته را رسېدلی دی، ما نه غواړي لأعطینه، خامخا به زه د هغې سوال قبلوم. علاء ابن حضرمی ته دا پته وه. علاء ابن حضرمی څه وکول؟ وای دا مې وکول، خلک ټول کوس شول، لاړو مونځ یې وکولو، اسمان طرف ته لاس کړو، یا علیم یا عزیز یا قدیر، ستا لښکر یو، ستا د دښمن په خلاف باندې راوتلي یو، یا رب اوبه راکړه. راوی وایي، ابن کثیر رحمت الله علیه دا روایت کړی دی، صحیح روایت دی، وایي چې علاء ابن حضرمی رضی الله عنه تر اوسه پورې لاس راکښته کړی نه و. شین اسمان دی، ټکنده غرمه ده، یوه ټوکړه دی وریځو راځي، کومه وریځ؟ هغه وریځ چې د الله سره وعده کړې وه، جبریل او د ملایکو سره وعده کړه چې موږ هم ورسره محبت کوو، هغه راځي. صرف د دغه مجاهدینو په ټولي باندې درېږي، دومره باران ووري، څومره باران چې د هغې ضرورت و، ټول پرې غسلونه کوي، خپل څاروي سراب کوي، خپل اوبه څښي، خپل لوښي ډکوي. علاء ابن حضرمی رضی الله تعالی عنه سره دا ډار هم و چې د اوبه کېدای شي بیا دښمن هم ته استفاده وکړي. په آخر د دعا کې وي، یا رب داسې اوبه راکړه چې صرف موږ ته استفاده وکړو، بل څوک ته استفاده ونه کړي. کله چې دا هر څه وشول، راوي وایي چې یو د یو کس نه د چا نه چې روایت کوي، هغه وایي کوم چې شاهد د صحنې و، هغه وایي چې زما زړه کې دا خبره تېره شوه چې د علاء ابن حضرمی یوه دعا قبوله شوه، بعینه قبوله شوه، د بل جز چې بل څوک استفاده ته ونه کوي چې زه دا وګورم، واپس شو. کله چې قافله وړاندې لاړه، وایي زه را واپس شوم، قسم خوري چې آثار د اوبو مالته ونه لیدل، اوبه خپل آثار پرېږدي چې وچې هم شي، ډېر وخته پورې یو چاپ هلته ناست وي، آثار د اوبو وایي مالته ونه لیدل. الله رب العزت بیا د خپل ولي سره دغه ذکر کوي، لاس جیکي لأعطینه، په دوه تاکیدونو باندې، په لاندې تاکید دی، نون د تاکید دی، الله رب العزت په دې تاکید سره وایي چې زه به خامخا ورکوم.
علی ابن حضرمی رضی الله تعالی عنہ صرف دایو واقعا نه ده، بل واقعا ابو هريره رضی الله تعالی عنہ ته روایت کوي، کله چې بحرین بحر ته ورسیدل، فرسیان دغه وخت په ټکنالوژي باندې سنبال خلکو، هغه یو داسې امپراتوري ولا کزم ګستاس مقابل کې چنن غرب او اروپا زمون ګستاس په مقابل کې ده چې دلر نه ارشې په ټکنالوژي دي. صاحب کرام په جزیره العرب کې اوسېدلی وو، هغه نه لمباز ده او نه دغه کشتی د کشتیو نظام باندې پوهېدل، نه په کشتیو باندې پوهېدل. کله چې راغلل دښمن په زړه کې الله تبارک وتعالی روب واچو، هغې د دښتې نه ووتل، په خپلو کشتیو کې کېناستل او بل طرف ته واوښتل، او هملته یې ماسکر جوړ کړو د هماغه طرف نه ورته راګوري. علی ابن حضرمی چې کله راغوی اوبو ته ودرېدو، هغه ته پته ده د حدیث ورته معلوم و د نبی علیه السلام چې الله ربالعزت و ملایکو نه وروسته دا اعلان اوبو ته هم راځي چې تاسو ورسره محبت وکوئ. هغه راغوی د الله په دربار کې دعا وکوله، بیا راغوی چا ته خطاب کوي؟ دا خطاب که نن څوک وکوي خلک ورته لیوانی پاگل احمق ورته ووایي. اوبو ته خطاب کوي چې د الله په حکم که روانې اوبه یې، دشمن ته لاره ورکړه، موږ سره وسایل نشته، موږ ته بلا وسایلو موږ ته لاره راکړه، موږ د دشمن په مقابل کې راوتلي یو. سره د دې یقینه ابو هریره رضی الله تعالی عنه روایت کوي چې څلور زره فوج و، سپاره او پیاده مجاهدین د اوبو په سر باندې روان دي. اوبو ورته الله رب العزت یخی کړې، د یخ ټوټه یې تینه جوړه کړه، کلکه ټوټه تینه جوړه شوه د اوبو، سایل اوبه ورته کلک ځمکه غوندې شوې او د اوبو په سر باندې روان دي. راوی وایي ابو هریره رضی الله تعالی عنه روایت کوي چې د څلور زره فوج نه قسم په خدای صرف د یوه جام نه چې د یو سوار مجاهد د لاس نه وغورځېد غرق شو، نور د چا د بوټ تسمې هم نه دي لندې شوې. کله چې فارسیانو دا حالت په خپلو سترګو ولیدو، حتی ابن کثیر رحمت الله علیه په بدایه و نهایه کتاب کې هغه لفظ هم په فارسی ژبه باندې را لیکلی دی چې دیوان آمدن، دیوان آمدن، دیوان راغله، لیوان را دیوان راغله، یا لیوانیان راغله. دا کوم قوم دی؟ او خپل ټوله ټکنالوژي وسایل په مغزه باندې پرېښودل، او څه چې ورسره وتښتېدل، او میدان علی ابن حضرمی او دغه مجاهدینو ته پرېښودل. دا د تاریخ هغه واقعي دي کوم چې د صحابه کرامو او د هغې نه وروسته د تابعینو په دور کې شوي دي. دغه علی ابن حضرمی رضی الله تعالی عنه په تاریخ کې تاسو وګورئ، هغې خپل جیش، خپل معسکر په دغه ټولو شروطو باندې برابر کړی و. د شپې تهجد کوونکي، د ورځې په سنتو باندې عمل کوونکي، تلاوت کوونکي، او د محرماتو نه ځان ساتونکي فوج و. د هغوی د الله ولیانو ترینه جوړ کړي و، محاسبه به یې دار یو سره کوله. دا علی ابن حضرمی فتوحات کوي، ځي وړاندې افریقا ته. چې کله رسیږي د افریقا باغونه تر نن ځنګلونه تر نن زمانې پورې د درندګانو په هغه باندې مشهور دي چې سخت درندګان لري، زمریان او پړانګان او داسې نور مضر حیوانات او حشرات لري. غواړي چې په ځنګل کې ځان ته ماسکر جوړ کړي، مرکز جوړ کړي، دم وکړي، پړاو ملته واچوي. د منطقې خلک ورته وایي چې د دې ځنګل په څو مترې او کیلومترۍ کې څوک، په څو میله فاصله کې څوک نږدې نشي ورتلی، دومره درنده حیوانات لري. علی ابن حضرمی ته پته وه چې ما سره په جیش کې، ما سره په فوج کې فاسق او فاجر نشته، ما د الله ولیات مې را جوړ کړي دي. الله ویلي ولئن سألني لأعطین، الله ویلي چې په کایناتو حجر او شجر کې به د محبت اچوم. حیوانات د چا په حکم دي؟ د الله په حکم دي، موږ د الله ولیان یو. راځي د ځنګل په خوله کې دریږي، په لوی اواز باندې اواز کوي، اے د ځنګل حیواناتو، په تاریخ کې لیکلی دي دا، اے د ځنګل حیواناتو، موږ د الله لښکر یو، ځای تم ضرورت ته موږ ته ځای خالی کړی. ابن کثیر رحمت الله علیه لیکي چې ټول خلک ګوري، د ټولو خلکو په مخ کې زمری خپل بچیان په خوله کې نیولی دي او روان دی، هجرت شروع کړی دی، د ځنګل خالی کوي. پړانګ خپله روان دی، نور حیوانات ټول روان دي، د مجاهدینو مخې ته روان دي، ځنګل ورته خالی کوي. دا ټول د چا وعده ده؟ د الله وعده ده. الله چې چا سره محبت وکړي، بیا ورسره دغسې معامله هم کوي. په اوس زمانه کې تاسو وګورئ، په اوس زمانه کې چا چې ځان د الله ولی کړی، الله رب العزت ورسره په دې اوسنۍ زمانه کې هماغسې واقعې الله رب العزت بیا هم ظاهروي. څومره علما وایي چې څومره دور د نبی علیه السلام نه لرې کیږي، کرامتونه هم دومره زیات کیږي. وجه څه ده؟ د دې کرامت تعریف انشاءالله بیا وروسته واخلو په عقیدې په مسایلو کې، چې کرامت راځي د دې دپاره تأیید و تثبیت لعباد الله، دا راځي د دې په خاطر باندې چې د الله بندگان ثابت قدمه شي. صحابه کرام ایمانونه کلک وو، هغه دې ته ضرورت نه درلوده چې نورم کرامتونه ویني، د کرامت وجه ایمان مضبوط شي. خو چې څومره صحابه کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه زمانه لري کیږي، خلک متزلزله کیږي، نو د هغې د ثابت قدمۍ دپاره الله رب العزت
داسې کرامتونه را ولړی چې صحابه کرام نه هم نو را پورته کړي، هغه په لاسم نو ظاهر شوي. وجه دا وه چې صحابه کرامو ضرورت نه ورته درلودو، هغه ایمانونه دومره کمزور قوي وو، اوس ایمانونه ضعیفه کېږي. نو په بعض ځای کې د ایمان د تقویت لپاره الله ربالعزت شاذ او نادر او داسې چې په تاریخ کې نه وي واقع شوي داسې کرامتونه هم را ظاهروي. ورونو په دې اوسنۍ زمانه کې تاسو وګورئ، مجاهدین ډلې ډلې مجاهدین دي، ټول د الله د لارې مجاهدین دي. موږ په چا باندې بدګماني نه کوو، خو د الله ربالعزت د شریعت او د رسول الله سلام په ترازو باندې چې کله خلک تلو په سترګو باندې فرق محسوسوو. په یو مرکز کې دننه، په یوه منطقه کې دننه، د یو ګروپ خلک د الله ولیان یا جوړ شوي یا کوشش کوي، د هغې ضربات ځان ته ضربات دي، او بل طرف ته د تعداد د لحاظ نه ډېر زیات نور مجاهدین یې، خو مؤمنان دي، مسلمانان دي، خو د الله ولایت ته د رسېدلو کوشش نه کوي یا اهتمام نه لري، یا د الله ولیان پکې تعداد د لحاظ نه دومره زیات نه وي، د هغې ضربات وګورئ چې د نورو د ضرباتو نه ډېر ضعیفه دي. په خپلو سترګو باندې تاسو وګورئ، چا چې په جبهاتو کې وخت تیر کړی، هغه لوی لوی واقعې، هغه لوی لوی ضربات چې دښمن ته اړول کېږي، عادي خلک نه کوي. چیرته به هم داسې مجاهد ونه ګورې چې یو لویه کارنامې کړي او وروسته بیا د هغې د ژوند پوښتنه ته وکړي، هغه یا مدخین یې، سګرېټ څکوونکی یې، یا کوم نسواري، یا کوم چرسی، یا کوم تهجد نه کوونکی یې، یا موسیقي اورېدونکی یې، یا بد اخلاق یې، داسې به چیرته هم پیدا نه کړي. په یقین سره یې درته وایم چې د هر مجاهد ملف راواخلئ، دوسیه یې راواخلئ، چا چې لوی لوی کارنامې کړي یا اوس کوي، د هغې ټول ژوند شاتنه ژوند وکړئ، د هغې د ملګرو نه پوښتنه وکوئ، د هغې د عمراو نه پوښتنه وکوئ چې دا په دې خپل ژوند کې څنګه انسان وو، هغه په کوم حدیث، په دې حدیث قدسي او په نورو حدیثو کې چې د الله د ولي کوم صفات یې هغه ټولې په ځان باندې تطبیق کړي. تاسو د 11 سپتمبر واقعه، تاریخي واقعه چې د تاریخ مسیر یې تغییر کړو، د هغې افراد تاسو پوښتنه د هغې وکوئ، بلکې لیدلی دي د هغې سیډیان نشر شوي دي، د هغې د ژوند په باره کې معلومات نشر شوي دي، د هغې ټول د ژوند دایري د هغې نشر شوې ده، مذاکرات یې نشر شوي دي چې هغې په کوم معیار باندې وو. د کانګرس په هغه راپور کې چې د دې مجاهدینو په باره کې وروسته د واقعاتو نه تقدیم شوی دی، د دوی هغه آثار ښیي چې د دوی د آثارو نه دا پته لګېده چې دا د اروپا خلک نه دي، دا عام خلک نه دي. یو د هغو نه ادام کوي په کوم هوټل کې چې شپه ده، دا د امنیاتو د نگانم خلاف کار دی، خو د دې نه معلومېږي چې هغه د الله تبارک و تعالی د ولایت دغسې درجې ته رسېدلي وو. نحسبهم کذلک والله حسیبهم، چې هغوی دا هم نشوی برداشت کولی. د یو هوټل په کوم هوټل کې چې شپه کړې وه، نو د هغې هوټل مالک دا وایي، یا مزدور دا وایي چې یو شی عجیب ما د دې نه دا ولیدل. هغې خلک په هوټلو کې اروپایي خلک دي، په هوټلو کې د ښکلا په خاطر باندې، د ډیزاین او د فیشن په خاطر باندې تصویران په هر ځای کې، د زنانو تصویران، بد تصویران، د حیواناتو تصویران په کوټو کې کړي. وایي په دې چې کله به اتاق ته د صفایي دپاره لاړم، نو وبه مې کتل چې په تصویرانو باندې کپړې راځوړندې دي، ټیکې راځوړندې دي. خو د هغې تصور کې دا شی نه و چې دا خلک به د دې په خاطر دا شی چې نه غواړي چې دا شی وګوري. تصویر ځکه تصویر په اسلام کې حرام دی، په کوټه کې راځوړندول د ژوندي شي تصویر راځوړندول دا حرام دی. دې ته اتباع د سنت وایي، د اتباع د سنت هغې تر دغه اندازې پورې وو چې په دې به تصویر یې هم نشوی برداشت کولی، نشوی تحمل کولی. الله رب العزت کوم کار دېنه واخیستنو، هغه څه کار چې تر نن ورځې پورې ډېر ضعیف ایمان مسلمانان هم داسې دي، تر اوسه پورې دا قناعت نه دی کړی، زړه ته یې دا خبره نه ده غورځېدلې چې دا کارونه مجاهدینو کړي دي. ځکه چې دا کار داسې یو کار و چې د تصور د انسان د افرادو د قدرت نه بالاتر کار و، چې افراد دې لاړ شي په یو داسې عمل دې وکوي کوم عمل چې ټولې دنیا ولیدلو. هلته تاسو کرامتونه د هغې خلکو وګورئ، موږ مخکې نه ویلي وو چې دا هر څه بیا الله ربالعزت وایي چې من عاد لی ولیا فقد اذنته بالحرب. دا د حرب کلمه چې بیا زه د الله ربالعزت وایي چې زه د هغې مقابله کوم، د څه شي مقابله یې کوم؟ د ټولو حربي وسایلو مقابله یې الله ربالعزت بیا کوي. د حربي وسایل صرف توپ ټانګ نه دی، دا د دې کمپیوټر، دا د دې د اطلاع، دا د دې د اطلاع او استخباراتي آلې چې دوی جوړې کړي دي، چې د 100 کیلومترونو آواز راکش کاږي، دا چې بسمات د ګوتو اخلي، د سترګو بسمات اخلي، چې د کم ایرپورټ او د کم میدان وای نه تیریږي، تیریدلی نه شي، دا چې مختلف قسمونه طریقې دی کشف کړي دي، یا یې په د خپل امنیت لپاره په کار باندې راولي، د دې ټولو مقابله الله رب العزت ویلي چې زه د دې مقابله زه کوم.
په دې کې درې کسان داسې دي چې د سی آی ای او اف بی آی ادارو ته مخکې نه مطلوب دي. په ټولو ایرپورټونو د امریکا کې د هغوی تصویران او د هغوی بسمات د ګوتو موجود دي چې کله هم تیریږي ماشین باید غږ وکوي چې دا مجرم دی، دا تروریست دی، دا ټول په دې لاره باندې تیریږي. هغه رب چې پرون یې ورته ویلي چې کونی بردم و سلامه، هغه رب نن کمپیوټر ته هم ویلی شي چې معلق شه، هنګ شه، بند شه، ویلی شي که نشي ویلی. په دې کلک ایمان خاوندان هغوی دې دپاره یو ټریننګ هم نه وکړی، شام د عسکري ټریننګ نه وکړی چې د کمپیوټر نه به څنګه ته تیریږي چې بس سماد د ګوتو د ونه ګوري. دا ټریننګ نه شته او نه څوک ورکوي او نه هغوی کړی و. دا اهتمام یې په څه شي باندې کړی و؟ اهتمام یې په دې باندې کړی و چا چې هم هغه خلک لیدلی دي د قندهار په معسکراتو کې چې چا لیدلی دي، د شپې جوړېدونکي خلک و، هغه د شپې د قرآن ویونکي خلک و، هغه د ورځې ساکت او سامت خلک و، هغه روژه نیونکي خلک و، هغه نفل کوونکي خلک و. هغه الله رب العزت ورته د هغې د کمپیوټري نظامونه ټول فلج کړل او خپل اهدافو ته ورسېدل. یولسم سپتمبر واقعې تر نن وخته پورې خلک ځکه نه مني، بعضې ساینسدانان، بعضې ساینسي عالمان، بعضې انجینران، ځکه چې د هغې د سیول انجینیرنګ کې چې د کوم اصولو ضوابط وایي، د هغې ضوابطو اصولو مطابق کوم بلډنګونه چې جوړ شوي وو او کومه ضربه چې تیارې تولیدوي، هغه ناممکنه ده چې دومره قوت تولید کړي چې دغه فولادی دغه چې د ستنه چې دی ورته درولې وي چې دغه هغه ذوب شي یا هغه ونړېږي. بل دغه دلایل پیش کوي چې کله ضربه یو شی وخوري، د ضربې لګېدو نه دا دقیق د فزیکي قانون هم دا دی چې یو شی کله ضربه خوري کوم طرف ته غورځېږي، مقابل طرف ته غورځېږي که د هغې ښکته طرف ته غورځېږي. مقابل طرف ته یو شی وه یو په دیوال باندې یو خسته کېده، داسې وه هغه لاندې ځي که وړاندې طرف ته ځي، مقابل طرف ته ځي، مقابل طرف ته ځي، د ټولو قوانینو خلاف. خدا د الله رب العزت د الله رب العزت په کائناتو کې نظام د الله په لاس کې دی. ور د ساینس د نګانا سوزونکی دی او که نه دی؟ ابراهیم علیه السلام ورغورځېږي، یخ پکې ناست دی، سوړ پکې ناست دی، چاته نه واخیسته الله رب العزت. کله چې تیارې د بلډنګ وهي په ځای دی داسې دې طرف ته ونړېږي، داسې کښېني ځمکه ورته خصب کېږي. وهلی دا بلډنګ دی، ورسره شپږ بلډنګونه شاوخوا نور هم د ځمکې سره زمین بوس کېږي. دا د انسان عقل نه مني، دې ته کرامت وایي چې د انسان د عقل نه امر خارق العاده. دا هر څه دا چې الله رب العزت فرمایي كنت يده التي يبطش بها، زه د انسان قوت لاس جوړېږم په کوم باندې چې هغه ضربه ورکوي. دا ضربه په حقیقت کې د نوناسو کسانو ضربه نه وه، دا د چا د لاس ضربه وه؟ د الله رب العزت. د الله په ضربې ته د هغې ټکنالوژي، د هغې بلډنګ، د هغې هغه اصولو، د هغې فزیکي اصولو باندې دا هر څه بیا ورته دړې وړې دي. بلډنګونه بیا نن داسې ښکته شول کرامتا. هغه مجاهدینو یو مجاهد په هغې مجاهدینو کې د هغې په مذاکراتو کې دا لیکل شوي دي چې هغې ته تر هغه وخته پورې دا پته هم نه وه چې زه چېرته روان یم عملیاتو ته. صرف دومره ورته پته وه چې خارج ته عملیاتو ته روان و، نور نوعیت هم نه ورته معلوم. هغه وایي خوب ویني چې سپینه کوتره ترېنه جوړه وي، او وایي خوب وینمه چې یو جیګ بلډنګ دی، د دې بلډنګ د کوتره په شکل کې ځم او په دې بلډنګ کې داخلېږم، او کله چې زه بلډنګ ته رسېږم یو دخیم الجسم انسان په سپینو جامو کې ملبوس انسان د اسمان د طرف نه راځي، زه په دې بلډنګ کې داخل شم، هغه په دې بلډنګ باندې پښه راکېږي او بلډنګ داسې ښکته شي. څوک چې مدیر د دې کارو د عملیاتو هغې د خپله خبره خپل زړه کې پټه کړې ده او سرور زړه ته داخل شوی دی، یقیني نور زړه ته داخل شوی چې انشاءالله دا عملیات کامیابیږي، نور یې عزم زیات شوی دی، کرامت الله ورته ښودلی ده. د چا په واسطه باندې دا شوی دی؟ د دغه خلکو په واسطه باندې چې د الله ولیان ترېنه جوړ وو. چا چې دا کار کولو، چا چې د عملیات ترتیبول، په هغه وخت کې په سلګونو داسې مجاهدین نور موجود وو. انتخاب یې د داسې چا کړی لکه اعلی ابن حضرمی چې انتخاب کړی وو چې د الله ولیان وو، د الله د ولایت په شروطو باندې برابر خلک وو. الله رب العزت ترېنه هغه کار واخیستلو. تاسو نن په دنیا کې وګورئ استشهادي حملې چې په کومو ځایونو کې کېږي. په عراق کې یوه منطقه ده، هغه منطقه دوی ورته منطقه الخضراء گرین زون نوم یې پیښی دی، د دوی په اصطلاح کې، د دوی په عسکري د پنټاګون په اصطلاح او په عسکري اصطلاح کې گرین زون هغه منطقه یي چې د قبر د غرور الفاظ ورته استعمالوي چې دلته مرغۍ هم پر نه شي وهلی، دلته چې مرغۍ هم داخلیږي موږ ته معلومات کېږي. په هغه منطقه کې یو نه دوه نه په لسګونو وزارت داخله، وزارت مالیه او وزارت استخباراتو،
د دغه سه ټرکونو او د دغه سه لاریو په واسطه باندې منفجر شول چې هر لاری د 50 ټنو نه زیات د 80 ټنو نه زیات بارود پکې باري او هغه بارود دغه منطقه خضرات ور داخلي غوالته ځان الوزي ټول بلډینګ را نازلې ټول بلډینګ د خاور سره خاورې کوي خو بیا هم د دې د ټکنالوژي ناکامه وي د څو کوي د هغه رب چې ورته ویل چې کونی بردم وسلامه هغه رب نن د دې هغه ټکنالوژي چې دی په چک پوسټونو باندې لګولې د سکینر ورته وایي چې دا بارود معلومه وي دا وسپنه معلومه وي دا فلان معلومه وي دا هر څه فلج شي خو بیا هم درته وایم تاکید هم درته وایم لاړ شئ وګورئ د دغه استشهادیانو چا چې لوی لوی کارنامې کړي دي د دې سجل لږ را خلاص کړه دا عام خلک نه دي دا د صبر د مچنې نه تیر شوي خلک دي هغه خلک چې په نیروبي دارالسلام کې چا چې د امریکا سفارتونه الوزولي وو د هغې په مذاکراتو کې تاسو وګورئ نه میاشتې په یوه بنده کمره کې په یو بند اپارتمان کې دننه په یوه شقه کې نه میاشتې په کوټه کې ناستې ټینټي میده کوي نه میاشتې الله رب العزت کنه کوم کوم کار واخیستلو چې په یوه وخت کې په دوو دولتونو کې د امریکا د استخباراتي اډې په حقیقت کې چې تصور هم نشو کولای د سلګونو کیلو ټینټي افریقا ته بیا داسې منطقې ته داخلول دا د چا کار وو دا د بې صبر خلکو کار نه دی نه میاشتې چې څوک په بنده کوټه کې ناست وي او هونګ ورسره یي او هغه ماتوي جوړوي او بیا په موټرو کې سره ځای په ځای کوي دا د الله ولیان وي الله رب العزت فرمایي و ان تصبروا وتتقوا دواړه یې ښودلې دي همې تقوا ښودلې ده همې ورسره صبر ښودلی دی کیدای شي داسې یو تقوادار انسان پیدا شي چې په دې ټولو شروطو ځان برابر کړی خو صبر پکې نه وي هغه هم د الله رب العزت د ولایت درجې ته نشي رسېدلی ځکه خسته کیږي د خسته کېدو په حالت کې واپس تنازل کوي واپس خپل پخواني ژوند طرف ته ځي نو الله رب العزت د دغه مجاهدینو په لاس باندې دومره لوی لوی کارنامې ځکه کوي چې دې خلکو ځانه د الله ولیان جوړ کړي دي تاسو مخکې یو مشهوره واقعه هم په دغه منطقو کې وکتله دغه جنوبي منطقو کې وکتله چې یو ډاکټر ابودوجانا خراسانی یو ډاکټر دی چا چې د هغې